د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زمانه کې د صحابه کرامو په زمانه کې یو سړی مړ شو، اوس دته تعزیت کول غواړي، نو دا به څنګه کوو؟ د تعزیت که جومات کې ورسره ملاو شو په جومات کې به ورته ویروي الله یا پلانې وبه، تعزیت څه شو؟ ختم شو. په لاره روان دي بازار کې یو بل ته مخامخ لکه خبرې شوې، استاد ورور مړ لی او مړ الله دي، تعزیت وشو ختم شو. بل ځای کې مخې له ورلو تعزیت وشو ختم شو. زمونږ خو په دې نه ختمېږي که نه ختم شو بدي نه، دا به درې ورځې خاص دې دپاره کښېني او دا به درې ورځې دا خلک ټول راچلېږي. خوا کې چې کوم ګاونډي دی دیوال په دیوال، هغه به هم دلته نه ایسي او هغه به هم ډوډۍ ګانې دلته خوري او دیګونه به باندې کېږي او غټ پروګرام به وي. د لرې نه داسې نه ښکاري چې غم دی، د لرې نه څه ښکاري خادي ده. دا مثلا ما ورته اسانولی شو هغه په دې طریقه باندې چې کوم ځای کې میلاو شوې تعزیت ورته وکړه، لاس نیوه وکړه، بس خبره ختمه. هکه د لرې نه څوک میلمانه راغلي دي، د لرې نه راغلي دي، نو طریقه شریعت دا ښوولې ده چې کله جعفر رضی الله عنه شهید شو، او دا به تاسو واورئ په دې سیرت کې، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپلو بیبیانو ته ووي د جعفر د کور والا دپاره روټۍ تیاره کړي، ځکه چې په هغوی غم راغلی دی. نو که موږ ته داسې وکړو چې زمونږ خپلوانو کې یا ګاونډیانو کې یا کلیوالو کې څوک مړ شو او دې کور ته میلمانه راغلي دي او زه ځي موري د میلمنو والم چې بیا اوله ورځ ډوډۍ په ما شوه، بل وي زه به په دویمه ورځ کې څوک میلمانه راغلي، میلمانه زه هغه هم کوم لرې نه راغلي وي، اوس که هغه ځوان ناسته هغه کوم چې خوا په خوا ستا ګاونډي دی، نو د هغه مړول بیا ګران دي. ځکه دا په شریعت کې نشتی چې ته په خوا کې د ګاونډي او تم ډوډۍ لالته نه شي، تورې ډوډۍ لالته نه شي، نو بیا دا بس خپه شي وي چې ډوډۍ پروګرام پکې نه کېده، لرې نه چې راځي نه، لرې نه چې راځي د هغوی لپاره موږ سره حل شتي. هغه حل دا دی چې دا کوم چې د ده خپلوان دي، دوی به د هغوی د ډوډۍ انتظام وکړي، بندوبست به وکړي، د مړي کور والے به هم وخوري، میلمانه چې کوم لرې نه راغلي دغه به هم وخوري، او ټول کلی هلته راجمع شوی ناست، او دی د کوم ځای نه راغلي دي، او د خوا کې دي سهار ماښام یې چېږي. زمونږ غم دومره ګران شو چې کله په طریقه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه و، نو که دا غمونه او دا خادیانې موته د پیغمبر په طریقه کړي، هر څه به آسان شي، هر څه به آسان شي. بل د ګیلې معنی او دا عدل بدل او د پښتو دې کیسو موږ ډېر خراب کړي وو، ځکه چې غټه خبره دا ده خلک به څه وایي، دې خلک به څه وایي ټکي زمونږ بېغوني ادو ویستو، خلک به څه وایي. اوس پلار یې مړ شو، ما ته ملګرو دا خبره کړې ده، ښه سیقه کسان وایي، زمونږ یو ملګری دی پلار یې مړ شو، پلار یې مړ شو، هغه پلار یې په قرضو کې ډوب دی او د زوی په قرضو کې ډوب دی، نو ده بیا نورې قرض کړي، نو میخه یې لاله کړه او په دې خلکو یې وخوروله. خو ولې لکه ته میخه اخلي او په تا قرضه ده او په پلار دې قرضه اوسي چلې؟ ولې وایي دا خلک به څه وایي، دې خلک به څه وایي ټکي موږ ټول تباه کړي یو، نو دا شیر ټکي چې خلک به څه وایي، د دې په ځای دا ټکي راولي چې شریعت به څه وایي او شریعت څه وایي. که چېرته دا ټکي موږ د دې په ځای راوستو، نو زموږ ټولې مسلې به څه شي؟ هغه به حل شي. شریعت څه وایي؟ لکه وایي شریعت خو جیدا وایي، بس زموږ په ایمان دي. او که دې پسې ځای چې پښتو کې څه دي او خلک څه وایي او تاویل ما ویلي، نو دا به دې بیا ډېر ستړی کړي او ډېر به دې تنګ کړي، ځکه چې هر هغه لاره چې هغه د قرآن او حدیث خلاف وي او د قرآن او حدیث لاره نه وي، نو په هغې باندې انسان ستړی کېږي او په هغې باندې کړیږي. نو الله دې موږ له توفیق راکړي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په نقش قدم روان شو، او الله دې موږ له توفیق راکړي چې خپل غمونه او خپلې خادیانې د صحابه کرامو په طریقه باندې وکړو، او الله دې موږ د پیغمبر په دې طریقه باندې په صحیح معنو سره روان کړي.